بسم الله الرحمن الرحیم د پیمنٹ ڈیزائن دے کورس اتم فصل تا ټول ستړي مشه اتم فصل و دی فلیکسیبل پیمنٹ ڈیزائن وی او دا فصل و شپږ لیکچر وی په دغه فصل کې مونږه دوه طریقې چې ډېرې مشهوري طریقې دي یو انډین روټ کانګرس چې IRC ورته وایي د دې طریقې په اړه بحث کوو او یو امریکن اسوسییشن آف سټیټ های وی ترانسپورټیشن آفیشه یا اشتو دغه دوه میتود یو IRC او بل اشتو په دغه اړه بحثونه کوو او په دغه اړه به د سرک فلیکسیبل پیمنټ یا نرم سرکونو کوم ډیزاین چې دی په دواړو طریقو به ووایو. آخري ورژن چې دی د IRC 2012 دی او 2012 او پخوانی ورژن چې و 2001 نو دغه هغې چې دی د نوی ورژن چې دی د ازوړ په نسبت یو څه هغه دی تغیرات پکې راغلي منطقي شوی دی. دا د په هند کې د مختلفو تحقیقاتو د سرک په برخه کې یا د پیمنټ په برخه کې د مختلفو تحقیقاتو نتیجه ده یا د هغوی یوه مجموعه ده چې سره راټول کړي دي او دغه ډیزاین کوډ یې ترې جوړ کړی دی یا دغه کوم ورژن چې دی دا د نو پیمنټونو دپاره هغه دی د تطبیق وړ دی او د زړو پیمنټونو دپاره چې اوورلی ورباندې اچوی شي یعنې د اوورلی د ډیزاین دپاره نه پکارېږي دا د نو پیمنټونو دپاره پکارېږي او دغه د ایکسپریس وې دپاره همدغه رقم د نیشنل های وې دپاره د سټیټ های وې ګانو دپاره او د نورو ټولو هغه دپاره کټګوریانو د سرک دپاره هغه کیدای شي پکارېدای شي اکثره د هغو سرکونو دپاره چې هغوی نه موټرونه استفاده کوي په د هغو هغه دپاره استفاده کیدای شي سرکونو دپاره استفاده کیدای شي. په دې کې د فلیکسیبل پیمنټ چې هغوی سرفیس بچمین نه جوړ شوی وي یا د کیرو نه جوړ شوی وي سرفیس او لاندې طبقې چې وي هغه ګرینولر بیس او سب بیس وي د دغو هغه دپاره استعمالیږي سرکونو دپاره استعمالیږي. د ډیزاین دپاره چې کومې کریټیریا وي یا کومې غوښتنې چې دي اول خو په یوه فصل کې د سرک د مرزونو په برخه کې مونږ د سرک مرزونه وویل ډېر مرزونه تقریبا مطالعه کړي وو شاید زیات وي او اته ډوله به وي خو هغه کریټیکلي چې دي یو رټینګ دی رټینګ په هغه په د موټر د پایو لاندې د ټیرونو لاندې چې کومې جرۍ جوړیږي هغه یو درې ډوله هغه چې دي ډسټرسز چې دي هغه هغه دي ډېر کریټیکل دي یو رټینګ چې د سبګریډ په سر باندې راځي یا په سبګریډ کې چې کوم هغه راځي رټینګ راځي هغه ډېر هغه دی مهم دی او بل په بچمینیس لیئر کې یا پاسه د کیر په طبقې کې چې کوم رټینګ راځي هغه هم هغه دی ډېر مهم دی او بل پټیګ کریکینګ چې وو یا الیګیټر کریکینګ به هم ورته وي دغه رقم کریکونه چې راځي دغه ډېر هغه دی مهم دی هغه د چې دی په د سبګریډ په سر باندې چې کوم هغه راځي رټینګ راځي یا د سبګریډ سر چې اول هغه کیږي رټینګ پکې پیدا کیږي او هغه بیا پورته هم هغه کوي پورته نورو طبقو ته هم هغه رټینګ ځي هغه د عمودي کوم سترنج چې دی د سبګریډ په طبقې باندې یا د سبګریډ په طبقې سر باندې چې کوم عمودي سترنج دی د هغې د وجې نه راځي یا سیګما وي او د بچمینس لیئر نه چې کوم کریکونه راځي د بچمینس لیئر په اخر کې ځکه دغه هغه چې دی لیئر چې دی دا بچمینس لیئر دی د دغې په بیخ کې د ټیر لاندې چې کوم هغه راځي ټینشایل سترین راځي د هغې د وجې نه کریکونه رامنځته کیږي همدغه رقم ځینې کریکونه د ټایر سره نږدې په برخه کې هم د حقوقي سترین د وجې نه هغه راتلی شي رټینګ راتلی شي نو دغه درې ډوله هغه دي دا ډېر هغه دي کریټیکل دي خو مګر په هغه کې چې بیا په ډیزاین کې چې کوم دوه ډېر هغه دي مهم دي یو هغه د پټیک دپاره
چې کوم سترینونه په نظر کې نیول کېږي، هغه دغه سترین دی چې د سبګریډ په سر باندې کوم عمودي سترین چې دی هغه باید مونږ مطالعه کړو، او یو د بیچومینس لیر په اخیر کې چې کوم دی د پټیک دپاره دغه سترینونه باید مطالعه کړو. دغه دوه ډوله هغه چې دي سترینونه چې دي په آی آر سی کوډ کې دغه د پرفارمنس هغه د پرامترونه دي، دغه دوه ډوله سترینونه، یو عمودي سترین د سبګریډ په سر باندې، او یو افقي سترین یا ټینشایل سترین د بیچمینیس لیئر په بیخ کې دی، هغه لاندې د ټایر لاندې. دغه دوه ډوله سترینونه هغه دي موږ ته مهم دي. دغه میکانیستیک پرامتر دی یا میخانیکی کوم هغه چې دی پرامترونه چې دی دغه موږ لپاره د پرفارمنس لپاره یو هغه دی یو څرګندوی دی. دغه دوه ډوله سترینونه، یو ورټیکل سترین د سبګریډ په سر باندې یا سیګما وی، دغه موږ ته مهم دی چې باید په نظر کې ونیسو، او دا د پرمننت ډیفارمیشن د سبګریډ کې چې کوم پرمننت ډیفارمیشن، پرمننت ډیفارمیشن چې کله یادیږي یا رټینګ چې یادیږي، دواړه یو شی دي. نو د رټینګ یا پرمننت ډیفارمیشن لپاره دغه د سبګریډ په سر باندې کوم هغه چې دي عمودي سترینونه چې دي، دا د دغه پرمننت ډیفارمیشن یا رټینګ لپاره هغه عمده هغه دي وجه دغه هغه دي سترینونه دي. او بل چې دی هاریزنټل سترین دی، د هاریزنټل سترین یا سیګما اپسیلون ټی، هغه د بیچومینس لیئر په هغه کې دی په بیخ کې، ځکه کریکونه د هماغه ځای نه شروع کېږي، کریک لاندې نه شروع کېږي، باټم ټاپ لیئر هم کریک هم ورته یایي. نو هغه د هغې هغه وجه چې دی، اصلي وجه چې دی د کریکونو، هغه دغه هغه دی اپسیلون ټی دی، او د دغه پټیک چې رامنځته کېږي همدغه هغه دی. دغه ټینشایل سترین چې دی دا د دې اصلي وجه دی. نو که چېرته دغه دوه کنټرول شي، یو اپسیلون وی د سبګریډ په سر باندې چې کوم عمودي سترین دی دا کنټرول شي، او یو د بیچومینس لیئر په هغه کې په لاندې برخه کې چې کوم ټینشایل هغه دی سترین دی دا کنټرول شي، نو موږ بیا کولای شو چې د پرمننت ډیفارمیشن یا رټینګ او همدغه رقم د کریکینګ یا د فټیک کریکینګ نه هغه وکړو، جلوګیری وکړو، او هغه کوم وخت چې موږ د سرک د ډیزاین لپاره ټاکو په هغه وخت کې هماغه عمره وخت به سرک کار وکړي. دغه کریټیریاګانې چې دي دغه موږ باید په دغه رقم هغه کو ډیزاین کو، دغه دوه پرفارمنس لپاره چې کوم انډایسیس موږ یا د انډیکیټری چې موږ وښودلې چې یو اپسیلون وی دی او بل اپسیلون ټی دی، دا باید په دغه رقم هغه کې وي، په دغه رقم حالت کې وي د ډیزاین په هغه کې په سټیج کې چې وروسته په سرک کې مونږ کا ټیسټ کړي. دغه سترینونه باید په هغه رقم حالت کې وي تر څو پورې چې کوم الوویبل هغه دی، الوویبل کوم اندازه دی دغه سترینونو دی، دغه نه باید ونوزی. یعنی که چیرته دغه نه ووزی بیا مونږ ته ان اکسپټیبل دی، او که په هغه کې وي په هغه وخت کې وي نو بیا موږ ته اکسپټیبل نه دی. نو د دغه هغه چې دی د دی پرفارمنس لپاره چې کوم د دوه انډیکیټری مونږ هغه کوو پیدا کوو، دغه مونږ باید په هغه کو وګورو چې موږ لپاره په اکسپټیبل کوم لیول چې دی په اخ کې دی یا په هغه اندازې کې دی. بیا د مونږ بیا د هغه لپاره د دغه د مرضونو لپاره چې کوم هغه کوم حد ټاکل شوی دی، چې مثلا په 15 کالو لپاره موږ که سرک ډیزاین کوو، په 15 کالو کې څومره رټینګ باید هغه شي، څومره رټینګ جواز لري او څومره فټیک جواز لري. نو که چېرته دغه پرفارمنس کریټیریا موږ کنټرول کو، نو کولای شو چې بیا دغه رټینګ او دغه فټیک په هغه اکسپټیبل رینج کې وساتو، او هغه ته لاړ نه شي، هغه کریټیکل حالت ته لاړ نه شي. خو که چېرته دغه کنټرول نه کړو، نو بیا دغه مرضونه دومره ډیریږي چې بیا به په هغه ان اکسپټیبل حالت ته هغه ځي په ډیزاین پیریود کې، یا چې کوم وخت دپاره مونږ هغه کوو ډیزاین کوو، نو بیا به مرضونه زر هغه ته رسیږي، هغه حالت ته رسیږي چې کوم حالت مونږ ته د منلو وړ نه دی.
دغه دوه ډول هغه چې دي ډیسټرس چې دي یو د رټنګ او بل د پټیک دغه یو هغه لري یو اندازه لري چې سرک کې څومره پټیګ وی اجازه شته او څومره رټنګ وی اجازه شته د پټیک کریکینګ د پاره مونږ ته شل فیصده د سرک د مساحت مونږ ته اجازه شته که چېرته د 100% نه هغه وي په کومې ایریا کې د سرک د قیر شوي سطحې 100% نه زیات هغه ساحه پټیږ وي بیا نو سرک باید هغه شي د سر نه ډیزاین شي او که چېرته د 100% نه کم وي نو سرک د استعمال وړ دی مثلا که چېرته 5 کیلومتره سرک وي 5 کیلومتره او د دې عرض وي مثال 10 متره نو ضربې په 5 کیلومتره چې وي 5000 متره 5000 متره نو دغه به 10000 به 15 کې د 50000 متره مربع شي تاسو بیا پټیګ محاسبه کوي او ټول پټیګ به سره جمع کوي دغه ټول پټیګ مچ سره جمع کو د 50000 متره مربع 100% نه کاغه وو که زیات وو نو سرک باید سر نه ډیزاین شي او ورلې شي یا سطح وړولې شي بل سرفیس په واچولې شي او یا که د هغې نه کم وو د 50000 متره مربع د 100% نه کم وو نو سرک بیا د استعمال هغه لري اجازه لري او هغه چې دی رټینګ چې دی یا پرمننټ پرمیشن چې دی دا که چېرته په اوسط ډول د 2 سانتي نه زیات وو یعنی دغه کوم هغه چې راځي په پایو کې دغه لوړوه دغه ژوروالی یا دغه جاری دا د 2 سانتي متر نه په اوسط ډول چې په کومو ساحو کې شته دی دغه چې سره جمع کړي دا دی که چېرته د 2 سانتي نه زیات وو نو موږ ته د قبول وړ نه دی او که چېرته د 2 سانتي نه کم وو بیا د قبول وړ دی په هغه وخت کې سرک استعمالېږي مونږ د دې دپاره چې دغه کوم فټیک چې مونږ اجازه نه لرو او کوم رټینګ چې مونږ اجازه نه لرو چې دا غینه پورته نور غل نشته اجازه نشته د دې لپاره چې دغه حالت ونه رسیږي یا دغه مرزونه د ډیزاین پیریود په وخت کې راځه رامنځته نشي نو مونږ لپاره دغه دوه غم چې ووایل دغه دوه پرامترونه هم چې ووایل چې یو سیګما وی وو او یو سیګما ټی وو دا باید په هغه لیمیت کې وساتو په هغه لیمیت کې وساتو دغه دوه چې مونږه هغه کوم لیمیت د دې لپاره پیدا کړو دغه لیمیت نه باید ونوځي نو مونږ څه شی کوو چې دغه دوه پرامترونه پیدا کوو او بیا یې د موادو چې کوم مواد په سرک استعمالیږي د هغې موادو د ځینو خصوصیاتو او د سرک د طبقو د زخامت او همدارقم چې کوم ټرافیک ته تیریږي د هغوی ټرافیک په نظر کې نیولو سره بیا دغه په هغه پیدا کوو پرامترونه پیدا کوو او بیا ویلی شو چې دغه هغه چې دی دغه سرک چې دی دغه نه څومره وخت کې دغه لیمیت ته رسیږي نو په هماغه وخت کې بیا نور دغه کریکونه هغه کېږي خپل لیمیت ته رسیږي نو مونږه دغه هغه باید په خپل لیمیت کې وساتو که د هغې لیمیت نه هغه شو لوړ شو نو بیا سرک خرابیږي او که د هغې لیمیت نه لوړ نه شو بیا نه خرابیږي نو مونږه کنټرول چې دی دغه دوه هغه دي لیمیتونه دي او دغه دوه لیمیتونه مونږه چې شي ته کنټرولوو یو ټرافیک ته چې څومره ټرافیک د سرک نه تیریږي او بل د دغو طبقاتو د سرک په طبقاتو کې د موادو خصوصیاتو ته چې د هغوی الاسټیک ماډولس او یا پایزن ریشیو دغه دواړه باید مونږ ته معلوم وي او ځکه چې د موادو کیفیت او د موادو مقاومت په دغې کې تاثیر لري او چې څومره ټرافیک ته نه تیریږي هغه تاثیر لري او بل د طبقاتو ارتفاعات چې مثال اوله طبقه څومره ارتفاع ولري دویمه طبقه څومره ارتفاع ولري د دغو هغه معلوماتو په نظر کې نیولو سره مونږ بیا دغه هغه کنټرولو پرامترونه کنټرولو بیا لکه مخکې هم چې پټیک کریکینګ تشریح کړو پټیک کریکینګ دپاره هاریزنټل ټینشایل سټرین چې دی د بیچومینس لیئر په هغه کې په آخر کې دغه مهم دی که دا بیچومینس لیئر شي په دغه ځای کې د ټیر لاندې چې کوم هغه دی
ټینشیل سترنګ دی هغه موږ ته مهم دی، او د هغه لپاره د رټینګ لپاره موږ ته د سبګریډ د طبقې په سر باندې پاس نورې طبقې دي، دغه سبګریډ دی د سبګریډ په طبقې په سر باندې موږ ته ورټیکل سترنګ هغه مهم دی. که ټیر پاس شي په دغه د ټیر د وزن د اثر لاندې د سبګریډ طبقې په سر باندې موږ ته څومره عمودي سترنګ هغه کېږي حاصلېږي. دغه دوه شیان موږ ته مهم دي چې یو هاریزنټل ټینشایل سترین هغه کوه د بیچومینس لیئر په آخر کې، او بل ورټیکل سترین محاسبه کو د سبګریډ په هغه باندې په سر باندې. دغه پرامترونه چې دي دا د مشخصو تیوریانو د وجې نه د مشخصو تیوریانو په واسطه پیدا کېږي چې مونږ هغه تیوریانې باید هغه کو ووایو چې هغوی تیوریان مونږ پیدا کړو. دغه هغه چې دی لیمیټینګ کوم هغه چې دي سترینونه چې دي په همدغه دوه یو اپسیلون ټي او بل اپسیلون وي، د دغه پیدا کولو دپاره مونږ باید مشخصه تیوري بیا هم ووایه. مونږ د پیمنټ کې د پیمنټ په ډیزاین کې مونږ کوو چې شی خو یو د لیار هغه کوو تکنیس پیدا کوو ډیزاین چې شی دی مونږ د طبقاتو ضخامت باید پیدا کو او کوم مټیریال هغه کوو استعمالوو. په ډیزاین کې مونږ ته دغه شوه دوه شیان باید دغه پته راولګېږي. نو مونږ د لیمیټینګ سترینګ دپاره دغه ضخامت او د موادو ډول باید دغه رقم انتخاب شي په داسې طریقې باندې انتخاب شي چې مونږ چې کوم هغه لیمیټینګ سترینګ انتخاب کوو پیدا کوو دغه دوه چې کوم کالکولیټ کوو دغه دوه باید د هغه ډیزاین ترافیکو د وجې نه چې څومره ملیون سټنډرډ ترافیک د دې نه تیریږي هغه باید په دغه لیمیټ کې وساتي. یعنی مونږ چې شی کوو لیئر داسې انتخابوو یا ضخامت داسې انتخابوو او د موادو کیفیت داسې انتخابوو، ځکه مواد چې زه وایم کله چې مواد وایم نو د دې الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو فرق کوي، او کله چې زه د لیئر تکنیس وایم د طبقاتو هغه فرق کوي ارتفاعات فرق کوي، ځکه څو طبقې دي پکې که نه بیچومینس طبقه دی لاندې ګرینولر طبقه دی سب ګریډ دی، نو د دغه بیچومینس طبقې او د ګرینولر هغه چې دي طبقې چې دي د دغو ارتفاعات داسې انتخابوو او د موادو کیفیت داسې انتخابوو چې د کیفیت سره د الاسټیک ماډولس او پایزن ریشیو مونږ دپاره مهمه دی. دا داسې انتخابوو چې هغه کوم په تیوري کې چې مونږه کوم ټینشایل سترین ورټیکل سترین هغه کړی دی پیدا کړی دی هغه باید په لیمیټینګ هغه کې وساتو، چې کوم لیمیټ دی په هغه کې دننه وساتو. نو که چېرته مو په هغه کې دننه وساتلو نو بیا د هغه کوم ټرافیک چې مونږ دپاره هغه شوی دی مشخص شوی دی چې مثلا 15 کالو کې دومره ټرافیک ته تیریږي، نو په هغه وخت کې مونږ کولی شو چې سړک د هماغه عمر دپاره کار وکړي، او که د سترین په هغه اندازه کې پاتې نه شو سترین زیات شو نو بیا سړک زر خرابیږي، ځکه چې بیا هغه لیمیټینګ کوم هغه چې دی فټیګ او د رټینګ دپاره چې کوم اندازه ټاکل شوی هغه به زر هغه ته ورسیږي خپل حد ته ورسیږي نو سړکونه بیا زر خرابیږي. دا لیمیټینګ سترین چې دی دا هغه مونږ اول چې کوم انتخاب کوو، یعنی اول کوم حالاتو ته چې سړک ډیزاین کوو د پیمنټ په هغې پسې اړه لري، ځکه په اول حالاتو کې څه شی دي؟ په اول حالاتو کې مونږ د سړک طبقاتو ارتفاعات ټاکو چې مثلا ټرایل ورته وایو چې ووایو چې زه بیچومینس لیئر دومره انتخابوم او ګرینر بیس او سب بیس دومره انتخابوم او د موادو کیفیت په دغه اندازه جوړوم. نو هر څومره چې ته دغه پرامترونو ته تغییر ورکوې همدغه انیشیل کنډیشن همدغه شیان دي چې دغه پرامترونو ته تغییر ورکوي نو تا د لیمیټینګ سترینګ باندې تاثیر لري هغه هغه کیږي هغه په هماغې اندازې د موادو په انتخاب او د طبقاتو په ارتفاعاتو سره بدلیږي. نو ته چې په کومه خوښې جوړوي ارتفاعات زیاتوې کموې د موادو کیفیت کموې زیاتوې په هغو سره هغه کوي لیمیټینګ سترینګ تغییر کوي. لیمیټینګ سترینګ چې دی دا به د کله چې ټرافیک زیات شي کله چې ټرافیک زیات شي دغه باید کم وي، ځکه که چېرته هغه وي زیات راشي لیمیټینګ سترینګ نو بیا هغه زر خرابیږي سړکونه زر خرابیږي. نو دا چې کم وي دا معنی چې ډیزاین پیریود چې دی بیا زیات وي،
ځکه هر څومره چې په سرک کې مرزونه کم راځي، مرزونه کم د چشې وجې نه راځي چې سترینګ کم وي، نو چې مونږه د هغه دپاره د غټو هغه دپاره غواړو یا د زیات ټرافیک دپاره مونږه غواړو چې سرک د زیات وخت دپاره ډیزاین کو، نو مونږه دغه لیمیټنګ سترینګ چې دی دا باید کم وساتو. د کومه طریقو نه کېږي استفاده کېږي چې دغه لیمیټنګ سترینګ مونږه کوم محاسبه کو؟ د دې لپاره په IRC کې لینیر الاستیک تیوري ورته یي، لینیر الاستیک لیئر تیوري، یعنی مونږه دغه طبقات چې دي د سرک طبقات مونږه کو په طبقو یې ویشو او دغه طبقې په نظر کې نیسو، نو دغه ته لینیر الاستیک تیوري د فلیکسیبل پیمنټ لپاره په نظر کې هغه کېږي نیول کېږي. په دې کې اچھی شي کېږي په دې کې مونږه درې سرک چې درې لیر هغه کوو فرض کوو، سرک درې لیر فرض کوو، یو بیچمینس طبقه فرض کوو، او بیا کوم گرینولر سب بیس چې گرینولر بیس او گرینولر سب بیس دا دواړه یو طبقه نیسو، دا دویمه طبقه، دغه اوله طبقه، او د دې نه لاندې کوم سب گریډ چې دی دغه دریمه طبقه نیسو. نو په لینیر الاسټیک تیوري کې چې دی مونږه درې لیر نیسو، یو بیچمینس طبقه او بیس کورس او سب بیس چې دواړه د جغلدار هغه دي طبقې دي دغه ته گرینولر غیایي بیس کورس اینڈ سب بیس وای، دغه دویمه طبقه نیسو، او دغه نه لاندې کوم سب گریډ دغه دریمه طبقه نیسو. نو په هغه کې په IRC کې چې لینیر الاسټیک تیوري استعمال کیږي هغه کې مونږه پیمنټ درې طبقې په نظر کې نیسو، چې یو بیچمین سرفیس دی او بل گرینولر بیس اینڈ سب بیس دی او بل سب گریډ دی. دغه هغه چې دی اول دوه طبقې چې دی دغه دوه طبقې په افقي ډول لایا تناهي اوږدوالي کې یا په لایا تناهي شکل مونږ له سفارش کوو چې دغه کوم لیمیټ نه لري، او هغه چې دی سبګریډ طبقه چې دی هغه سیمي انفینیټ هغه کېږي حسابېږي. په دې کې په دغه انالایز کې انپوټ ډیټا چې څه شی دی هغه د اولو دوو طبقاتو هغه د تکنیس دی، ځکه د دې تکنیس هم مونږ ته باید مشخص وي، د اولې طبقې او د دویمې طبقې تکنیس هم باید مونږ ته مشخص وي، او همدغه رقم د درو واړو طبقو الاسټیک ماډولس مونږ ته باید معلوم وي، او همدغه رقم د درو واړو طبقو پایزن ریشیو هم مونږ ته باید معلومه وي، او مونږ ته سټنډر اکسل لوډ چې دی سټنډر اکسل لوډ هغه 30 کیلو نیوټن هغه کېږي مونږ په نظر کې نیسو، او د دغه 30 کیلو نیوټن یو طرف ته کوم دوه ټایر چې دی جوړی ټایرونه چې دی هغه په نظر کې نیسو، او د ټایر پریشر چې دی هغه سی پریشر 55 MPa نیسو یا 30 PSI. یو طرف ته ټیر چې ونیسو، یو طرف ته ډبل ټیرونه چې ونیسو، دوی کې 30 کیلو نیوټن په مکمل اکسل باندې راځي، ځکه دوه ټیره دی خو دی او دوه ټیره هغه، نو 40 کیلو نیوټن په یو طرف راځي او 40 کیلو نیوټن په بل طرف راځي، نو په دغه 40 کیلو نیوټن کې بیا 40 کیلو نیوټن په یو ټیر باندې راځي او 40 کیلو نیوټن په بل ټیر باندې. د ریسرچ نه چې د ټیرونو د موټرونو څومره اندازې اخیستل شوې دي، د ټایر سنټر ټو سنټر فاصله چې دی هغه اکثره 1.5 سانتي دی، نو د دوی ترمن سنټر ټو سنټر فاصله 1.5 سانتي په هر ټایر باندې 40 کیلو نیوټن، او یا په یو جوړه ټایر باندې 40 کیلو نیوټن مونږ په ډیزاین کې د انالایز د پاره کوو، ځکه په اکسل باندې 30 کیلو نیوټن دی، نو په دوه جوړه ټایرونو باندې په یو طرف هغه راشي 40 کیلو نیوټن. دغه دوه هغه چې دي ځایونه چې دي کریټیکل دي د هغه د پاره د فټیک د پاره، دغه نقطه ده چې د بیچمینس لیئر په اخر کې ده، دغه باید کنټرول شي چې مونږه سیگما اپسیلن ټی ورته وایو، او بل دغه ته باید هغه کنټرول شي، سټرینونه کنټرول شي چې اپسیلن وی ورته وایي، نو دغه دی هغه لپاره د پرمننت ډیفارمیشن یا رټینګ لپاره مهمه ده، او دغه د کریکینګ لپاره مهمه ده، ځکه کریکینګ اکثره د دغه ځای نه شروع کیږي، دغه طبقه د خوته کش کوي، دا مواد د خوته کش کوي، کله چې دلته هغه پیدا شو
کریک پیدا شو، دا کریک ورو ورو هغه ته خیجي، پورته خیجي. نو دغه کریټیکل هغه دی دوه ځایونه دي، دغه دوه طبقې چې دي، دا دوه طبقې مونږ په لینیئر الاسټیک تھیوري کې دا دوه طبقې یو نیسو، یوه طبقه یې نیسو، دغه دریمه طبقه شوه، دا دواړه دویمه طبقه شوه، او دغه اوله طبقه شوه. نو مونږ په ډیزاین کې دغه رقم نیسو په دغه انالایز کې. بل چې شی چې ورته کېږي د کنټکټ ایریا چې دی، د هغه د ټایر چې ټایر په هغه باندې سرک باندې سره کوم کنټکټ ایریا جوړوي، هغه سرکولر یا دایروي شکل هغه کېږي محاسبه کېږي. او هغه چې دی عمودي سټریسونه چې دي په پیمنټ باندې هغه یونیفارم نیول کېږي. هوریزنټل سټریسونه فکر کېږي چې د پام نه غورځول کېږي یا نه نیول کېږي. او مونږه د 80 کیلو نیوټن څومره هغه چې دي، څومره اکسلونه چې ته تیریږي، د 80 کیلو نیوټن یا سټنډر اکسل لوډ چې دی، هغه په پیمنټ باندې باید هغه حد ته ونه رسېږي چې مونږ دپاره هغه کومره ټینګ او کوم پټیک چې دی د هغو د لاسه راځي. یعنی یا پټیک چې هغه خپل هغه ته رسېږي، اخري حد ته رسېږي، او یا رټینګ د کوم هغه د په حد ته رسېږي، هغه ان اکسپټیبل حد ته رسېږي. نو دغه دوه باید هغه حد ته ونه رسېږي تر څو پورې چې هغه کوم نمبر هغه چې ته نه تیریږي، اکسل لوډ ته نه تیریږي. نو دغه اکسل لوډ باید په هغه اندازه وي چې دغه رټینګ او پټیک په خپل هغه کې وساتي، په خپل هغه اکسپټیبل رینج کې باید وساتي. عمومي هغه چې دی په فارم چې دی، یا عمومي معادله چې دی دغه کریټیریاو دپاره دی، هغه د دوی په هغه انیشیل سټرین که د اپسیلون ټی دی یا ټینشایل سټرین دی، او که اپسیلون وی دی، یا په سبګریډ طبقې په سر باندې کوم ورټیکل هغه چې دی سټرین چې دی، د دغو پسې اړه لري. او یو دوه ثابت دی چې کې یو او کې دوه ورته وایي. عمومي د معادلې عمومي شکل دغه دی، خو د دواړو دپاره دی که دغه پرفارمنس پیدا کوو او که دغه پرفارمنس کریټیریا پیدا کوو، معادله فرق کوي. مګر عمومي هغې چې دی معادله چې دی په دغه رقم دی، چې هلته به د کې یو او کې دوه په ځای باندې بل هغه راځي، عدد راځي، او هغه به انیشیل سټرین چې دی په هغې باندې به د هغې په ځای به یا اپسیلون ټي راځي او یا به اپسیلون وي راځي. نو د هغه دپاره د پرفارمنس کریټیریا د څېړلو دپاره دغه د آی ټي کرکپور په واسطه چې کومه طریقه ایجاد شوې وه، آی آر سی د هغې نه استفاده کړې ده. او دغه کریټیریا چې دی د ځینو نورو انسټیټیوشنو یا د ځینو نورو اداراتو، تعلیمي اداراتو او د تحقیق د اداراتو د چریپلیکسل بل پیمنټ په هغه باندې شوي وو، د فلیکسیبل پیمنټ باندې شوي وو په مختلفو هغه کې لوډونو دپاره، او د مختلفو کلایمیټ کنډیشن د هوا د تغیر سره دغه کریټیریاګانې هغه شوې ډیولپ شوې د دغه په واسطه چې دغه کومه ډیټا د مختلفو پوهنتونونو او د آی ټي کرکپور یا د نورو آی ټیانو د دغه په واسطه چې کومه راټوله شوې ده، د هغو ټولو په نظر کې نیولو سره دوی دغه کریټیریاګانې هغه شوې تعین کړي دي. دغه ډیټا چې په مختلفو ځایونو کې هغه شوې ده، راټوله شوې ده، د دې دپاره د دوی منیسټری آف روډ ترانسپورټ های وی یا مورت کومه چې پروژه وه، د هغې پروژې تر هغه باندې په چتر لاندې باندې دغه ډیټا راټوله شوې وه، او دوی بیا د آی آر سی هغه دپاره استعمال کړه، کوډ دپاره استعمال کړه. د رټینګ د پاره چې کومه کریټیریا ټاکل شوې ده، د 80% او دغه رقم د 90% اطمینانیت د پاره مختلف هغه د فرمولونه ورکړل شوي دي. د هغه د پاره چې دی د 80% چې پاره چې دی، چې موږ که 80% اطمینانیت حاصل کو چې هغومره 80 کیلو نیوټن سټنډرډ اکسل لوډ چې تیریږي، په څومره شمیر کې تیریږي، هغه باید هغه لیمیټینګ هغه چې دی ورټیکل سټرین چې دی، دا باید دومره کنټرول شي، ځکه چې د هغه دپاره د رټینګ دپاره د سبګریډ د طبقې په سر باندې کوم سټرین دی هغه موږ کنټرولوو. او د 90% د پاره چې دی هغې دپاره بیا دغه فارمول استعمالېږي. په دغه فارمول کې دغه این چې دی، این د سرک په عمر کې چې څومره
ستاندر اکسلونه تیریږي، څومره ستاندر اکسلونه تیریږي د هغوی د وجې نه چې څومره سټرین راځي، دغه سټرین دی نور دوه دغه ثابتونه دي. چلته مې کې دوه ورته ویلي وو په یو فارمول کې، تیر فارمول کې دا کې یو. نو موږ دپاره هغه د ټریفیک په نظر کې نیولو سره موږ کولای شو چې ووایو چې دومره سټرین هغه ته راځي، منځ ته راځي. اوس که دغه فارمول ته متوجه شو، مثلا که څوک ووایي چې په پیمنټ چې د 50 میلیونه 50 میلیونه سټنډر اکسلونه چې دی کوم هغه نه تیر شي، سړک نه تیر شي، هغې هغه انیشیل سټرین چې دی هغه به په دغې اندازې کې وي. په هغه فارمول کې که 50 میلیون سټنډرډ د هغه په ځای واچوئ، د ان په ځای واچوئ، 50 میلیون سټنډرډ هغه د دې خوا ته واچوئ او په دغې طرف کې هغه پیدا کوي، اپسیلون وی پیدا کوي، دغه نور ثابت هغه کوي واچوئ، نو تاسو ته به دومره سټرین هغه کې درشي، لاسته درشي. او د فټیګ هغه دپاره کریټیریا دپاره موږ ته د 80% اطمینانیت دپاره او د 90% اطمینانیت دپاره دغه فارمول هغه کې وړاندې شوي دي. په دغه فارمول کې دا بیا هم هماغه د ان ایف چې دی، د فټیګ لایف دی، سټنډر اکسلونه دی، وایه د هغه نه د نگانه چې څومره سټنډر اکسلونه دی هغه نه تیریږي، سړک نه تیریږي. او هغه چې د اپسلون ټي چې دی، هماغه د بچمینس طبقې په آخر کې هغه دی سټرین دی، ټینشایل سټرین دی. او ام آر چې دی د سبګریډ د طبقې د بچمینس د لیئر هغه دی ریزایل ماډولس دی یا الاسټیک ماډولس دی. نو موږ دپاره په هغه کې په سبګریډ طبقې کې په فټیک کې دوه شیان هغه دی باید معلوم وي، یو سټنډر اکسلونه راته معلوم وي او بل د بچمینس موادو هغه راته معلوم وي، الاسټیک ماډولس راته معلوم وي. نو موږ بیا هغه لیمیټنګ سټرین پیدا کولی شو. اوس خبره په دې کې چې دی مهمه چې مونږه خو دغه په کالکولیشن شکل پیدا کوو، بیا په صحیح کې مونږه سره کم کوو. مونږه چې هغه پیدا کړل، ټریفیک پیدا کړل، مونږه مواد انتخاب کړل چې مثلا دا مواد انتخابو او دمره ټریفیک دی، نو مونږه سره کم کولای شو چې دغه دوه شیان کنټرول کړو. نو مونږه په اول د ټریفیک په نظر کې نیول سره او د موادو په نظر کې نیول سره مونږه به ځان لپاره هغه پیدا کړو، اپسیلون ټي او اپسیلون وی پیدا کړو. اپسیلون وی دغه به د مونږه لیمیټنګ هغه شي، سټرین شي. بیا په ساحې کې مونږه ټرایل هغه جوړ کړو، ټرایل طبقه جوړ کړو، ټرایل طبقې به جوړې کړو. بیا په هغې باندې د یو سټنډرډ اکسل یو سټنډرډ اکسل هغه واخلو، لوډ واخلو، او بیا به په همدغو ځایونو کې په هغه شکل، په مینوال شکل مونږ هغه پیدا کړو، سټرینونه پیدا کړو، سټرین به دلته هم پیدا کړو او د سبګریډ په طبقې په سر به هم پیدا کړو. نو که چېرته دغه سټرینونه چې دي هماغه په ټرایل کې، په ټرایل کې مې چې کوم سټرین نه پیدا کړل هغه د دغې نه هغه و کم و، ځکه مونږ لیمیټ دغه دی چې کلکولیشن کې مکړي. نو دغه د دغې نه کم و، د مونږ ډیزاین صحیح دی، بیا سرک په هماغه شکل جوړوو. او که چېرته دغه سټرینونه چې پیدا مو کړل په ټرایل کې دا د دې نه هغه و زیات و، نو مونږ بیرته بیا په هغه کې تغیر راولو، په ډیزاین کې تغیر راولو، یا به د موادو ضخامت ورته هغه کوو، اضافه کوو، یا به د موادو کیفیت ورته لوړوو چې الاسټیک ماډولس فرق وکړي. نو بیا به د هغې نه وروسته هغه کوو، بیرته به بیا چک کوو په ټرایل. نو چک کیږي په دغه رقم شکل کې، په ټرایل کې به چک کوی او بیا به دغه لیمیټنګ هغه نیسی، لیمیټنګ کوم اندازه چې د هغې سره به مقایسه کوی. نو اوس که چېرته ووایو چې مثال د 50 میلیون سټنډر اکسل دپاره هغه چې دی فټیک کریکنګ چې دی هغې دپاره که الاسټیک ماډولس د بچمینس طبقې 1000 MPa وي، نو موږ دپاره لیمیټنګ سټرین چې دی دومره به راوځي. که په هغه کې فارمول کې وضع کوي چې نه پوهېږم دا به د 80% اطمینانیت یا د 90% اطمینانیت دپاره هغه شوی وي، محاسبه شوی وي. نو تاسو کولی شئ چې چک کې کوئ چې همدغه هغه لاسته درځي که نه درځي. صحیح ده. د پیمنت لیئر تکنیس هغه چې دی تکنیس او مواد دغه باید په دغه رقم هغه شي واچولی شي، یا دغه رقم انتخاب شي چې د موږ لپاره چې کوم سټرینونه راځي هغه دغه د لیمیټنګ سټرین نه هغه وي.
کم راشي. نو که لیمیټنګ سترنث نه کم راشي نو بیا دا معنی چې هماغه عمره ملیون ستاندرډ اکسلونه دا د ځان نه تیرولی شي سرک، او که چېرته هغه نشي کم را نشي زیات راشي دا معنی چې هغه د خپل وخت نه مخکې دغه هغه کوي، یعنی د 50 ملیون ستاندرډ اکسل نه یا چې تا کومره څومره ورته تعین کړي دي د هغې نه مخکې دغه هغه کوي پټیګ او رټینګ به وکړي. کچیرته دغه په لیمیټنګ سترنث کې وساتو نو دغه نوره بیا هغه کیږي، دغه اطمینان مو حاصلیږي چې پیمنټ چې دی دغه به هغه ان اکسپټیبل یا موږ ته د نه منلو وړ کوم پټیګ او راټینګ چې دي دغه بیا نه هغه کوي، نه پکې ایجادېږي. نو نوره به په بل هغه کې لیکچر کې دا مو ورکړو. ډېره زیاته مننه.